وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. ای سیب روزگار سے وہی ہاں دا کرونا او دا نور و حالات کی تاسو سوے روزگار حالات سے دی روزگار خو الحمدللہ ماشاءاللہ ډیر خروانو او ډیر دا سکون او خما هلو. اوس چې دا کرونا بیا وازه شروع شوی دا نو په کاروبار باندې ډیر اثرات پریوتی دی. اثرات پریوتی دی خاجی سے ما یو خبر ولې د دکانداران ماسکونه وغیرہ نه لګی الحمدللہ تاسو کته شي دا زما سٹاپ ولر له ټولو الحمدللہ مسکونه چولی نه زه تاسو د دکان خبره نه کوم زه د پیښور خبره کوم زه د کی پی کی خبره کوم چې زیاتر دکانداران هم نه چې گاکان هم نه چې نو داس خو کرونا زیاتیږي کنه چې کرونا زیاتیږي بیا خو دکاندار خرابېږي بیا ته خرابېږي جی سیبا بیا سا گوانډي خرابېږي نو که فرض کې دا گاک نه چې تاسو دکاندار نه چې نو دا خو نقصان بیا دغه نقصان دی سر دی کې ډېر نقصانات دي مونږ تاسو له پکار دي چې ډېر احتیاط وکړو او ماسک لازمی واچو. ٹھیک شو جی اسې تاسو سوي روزګار باندې سفر غورځې دي د لاک ډاون سره ډېر اثرات پی پریوزی چې کله د لاک ډاون اوازه شروع شي چې لاک ډاون دی نو مونږ تجارانو ته دا تکلیف شي چې بیا دکاندار په چارو پنج کې شي چې اوس څه بکیږي او کرایانی خو غټی کرایانی ډیره کرایانی دی جی سر جی کرایانی ډیره دي او ډیره سرات په دی پریوزی الحمدلله ماسکونه خو لازم اچو او ټول کې بکې دکانداران ماسکونه اچي او احتیاط بم کوو ان شاء الله. صحیح دی جی ډیره مهرباني ډیره شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. روز جانے دو روزگار باندې سر غرزه دی د کرونې د وجنه سرګي ډیره سرات پریوزی نن سبا د روزگار پاک لګو دا ګور عزیز اپته وی په ټوټي په والا ولګ د اتو بجو پورې په دې ټیم په وجه ډېر اثرات دی پرې وتی خامخا لکه روزګار نشته د خلکو بیروزګاری ده خامخا زمونږ باندې ډېر زور دی سر جی لکه کرایګان په اوله خرچی دي یو طرف ته ډېرې خرچی دي نو د دې د وجه بازارونو ته روزه خو هم را روانه ده. روزه هم را روانه ده په دې حقله نو ډېر زیات قربت دی نن سبا په دې دغه کې او بېانتهایي کاروبار ډېر په کم دغه باندې روان دی روزانه ډېر په کم دغه باندې را روان دی. زمونږ مسله دا ده چې زمونږ حکومت خو ټیک ده کنه هغه پکې کامیاب دی که ناکام دی نو که ناکام دی نو زمونږ اپوزیشن مونږ له خدای تعالی داسې اپوزیشن را کړی دی چې هغه حکومت ته دا نه وایي چې یاره د خلکو له ریلیف ورکا حکومت ته دا وایي چې مونږ له نارو راکا فضلرحمان صاحب دی هغه هم دکسې دی که نواز شریف دی هغه هم داسې دی که زرداری دی هغه هم داسې دی که عمران خان دی هغه هم دکسې دی نو زمونږ حکومت پلس اپوزیشن دا دواړه زمونږ د تبعیه لپاره سبب جوړ شوی دی. دې ټیم کې څه مطالبه ده ساسو چې یاره د غریب ساسو څه خیال دی چې غریب سړي ته به څنګه دغه زمونږ دا وینا ده چې د حکومت نه دا دغه ده چې خاص کور دی غریبانانو ته لخیل وکړي لږ دغه وکړي لا ټکسونه دي هر شی نن سبا یو شی په لس روپۍ راځي په هغې پسې دولس روپۍ ټیکس نو خامخا دغه بایس تیس ورځې نو خامخا دغه تیس غریب چیرته وایي د غریب څه دغه نشته د دې وطن کې صرف دغه یو هر شی نن سبا خامخا دي پروژه را روان ده زمونږ د حکومت دا مطالبه ده خاص کر دي غریبانو ته لږ توجه او بیا پروژه کې ډیر خاص پروژه کې خاص کر روجو ته لږ توجه ورکړي د غریب لپاره. صحیح ده ډیره مهرباني ډیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صدر تو یې مسه حالات نن سبا د کاروبار د روزګار کاروبار سر جی ورسته روزه مخکاته را روان دي آیا د ټیکسونو د وجه آیا د کرونا د لاکډاون د وجه ورځ تر ورځ زمونږ کارونه مخکته را روان دي مخکته روان دي کنه مخکته روان دي بالکل روزګار د مخکې تلو دغه موږ څه نشته دی لار نشته چې دا زمونږ روزګار مخکې لاړ شي. صحیح ده گاک شته که نشته گاک بالکل نشته سو کې 10% گاک دی دا 90% گاک بالکل نشته. زما څومره خیال دی که غریب سړی سو ګټي نو هغه به د دې یو نیم سل دوه سوه پنځه سوه زر روپو سپلو لراشي که فرض که غریب ګټي نه نو به څه شي هغه به آلو ټماټر پوره کوي که نه سپلای به پوره کوي همداسې د سرجي چې غریب سړی مخکې مزدوري وکړي نو را به شي بچوله به پیزار ویسي سبزي به ویسي بل شی به ویسي وغیره هر څه به ویسي خو چې غریب سړی مخکې مزدوري ونه کړي موږ نه به پیزار څه والي بل څه به څه والي بل څه به څه والي مزدوري نشته کارونه نشته بالکل خاموشي شوې ده. ډیره مهرباني ډیره شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یاست؟ شکر دی جی. دا راته روزګار څه حالات دي؟ یاره سر جی روزګار خو نن سبا داسې شوی دی
که یو سیز دی راځي په 2000 روپۍ نو پاغه پسې کم دی 1500 روپۍ باقی داغه پسې ټیکس پریږدي پیښوي نو هغه شه ورسی 3500 روپۍ ته نو هغه به موږ لدل تا گاک راشي موږ گاک ته ریټ ویو نو خام خانن سبا غربت دی غریبی دا هر سړی څوک دیړی مار دی څوک سر روزگار کوي خو دا هغه سیز چې کم دی هغه بیرته هغه رنګ نشي برابرولی نو په دې وجه زموږ روزګارونه چې کم دی هغه ډیر په کمه ډیر په ښکته را روان دي لکه ورځ په ورځ هغه ګاک کمیږي ورځ ورځ که ځینې شی ورته موږ دلته ریټ ویو نو هغې غریبانانو له یاره هغې ته ځکه هم ګناه نشته دی په دې وجه باندې چې یو شی به مخکې په کم ریټ میلاوېدو نو هغې غریبانانو ته هم نه میلاویږي که موږ لاړ شو کومه سودا کوو نو په هغه ریټونو بیا موږ ته هم نه میلاویږي پیښوي یو خوا غریبي ده بل خوا چې کوم دی سیزونه ګران شولو نو والله عوامو ته هم ګناه نشته دی او باقاعده چې کوم دی هم د حکومت هم د اپوزیشن چې هغې په خپل منځ کې نه جړاو شوي نو دلته پکې عوام چې کوم دی موږ ټول تباه او برباد یو سید هغې خیر زموږ فکر ورسره دومره به ویم نه نه دغه سره حکومت باندې اپوزیشن دا خبره کوي چې یاره دی فکر نه کوي او منځ کې اپوزیشن او خپل لګیا دی نارو پسې لګیا دی بل دا راته وایي چې ګاک شته که نشته دی ګاک څه حالات دی ګاک ډېر دی که لږ دی یا سر جی په 100% کې چې کم دی اوس کم از کم 30% ګاک شته دی هم لکه داسې هم نه ده چې یاره بیخي موږ وسو وایو چې بیخي روزګار دغه دی خو چې کم زمونږ لیول دی یو خو که ته وګورې نو زمونږ خرچې ډېرې سیوا دي خرچو په نسبت باندې ګاک کم دی زمونږ بالکل د خرچو په نسبت باندې چې کم دی زمونږ ګاک ډېر کم شوی دی بل خو دغه ګراني ده نو والله چاته ګناه هم نشته دی سر جی په دغه حاله کې صحیح ده ډېره مننه ډېره السلام علیکم وعلیکم السلام کاروبار څه حالات دي جی څه وایي تاسو دې باره کې یاره جی بس مسله داسې ده چې مخکې کم کرونا کم لهر چې راغلی وو هغې بس خلک داسې کړي چې اوسه پورې هغه دا ستونزه کې لکه چې کوم دی زیله نه راغلي نه دي راغلي جی کرایګانې مطلب هغه شانې ډبل دي خلک بورډ لاندې دي ټول کنه جی باقي خبر ده خو دلته زموږ کاروبار ته راواړې نو دومره ګراني راغلې ده چې یو سړی راشي نو مخکې به چې درې اخیستل یو سوټل وي نو هغه هم داسې په تکلیف والي چې بس هغه موږ ته پته ده جی که نه باقي بار کو ریړو والا ته وګوري ټول سیستم داسې دی چې ولاړ دی جی نو الله دې رحم وکړي بس دغه شانې قصې دي او دغه شانې حالات روان دي بس اوس دوباره کوم دغه چې راغلی نو دې کې چې کوم دی اوس دوه ورځې چوټي موږ باندې کېښوسته نو هغه موږ نور هم تکلیف کیږي که نه جی دا کېدای شي زیات هم شي که نه شروعات د دوه ورځو دی تېر ځل هم داسې شوي وو که نه نو دا خبره خو صحیح ده خو موږ دا خبره کوو چې یاره موږ حکومت نه دا غواړو چې یاره داسې کار موږ سره ګزاره وشي مخکې مختر کې داسې پروګرام جوړ شو اوسه پورې چې کوم دی خلک په هغه تکلیف کې او په هغه دا کې اوسه پورې هغه دغه اوس هم هغه تکلیف کې شته نو دوباره چې دا وشي نو دا به کومه پورې دا قصه کېږي که نه دا خو موږ داسې جی مطلب موږ ستومانه یو په دې دغه باندې د ژوند باندې خلک هم ستومانه دي او بله خبره دا ده چې غریب سړي حالات چې کوم دی دوکاندار چې وشي یو سړی ورته راشي نو هغه ته پته لګي که نه غټ غټ کورسو باندې خلکو ته خو پته نه لګي که نه نو دې دپاره چې کوم دی موږ حکومت ته دا دغه کوو چې جی چې د دې کوم دا د دوی چې دا کوم پروګرام دی دې کې نرمي مو کې بل موږ پولیسو نه هم دا دغه کوو چې دا ټول چې کوم دی غریبي ده او د هغو خو ډیوټي ده خو مطلب دوی دې خپل تعاونو کې د عوام سره چې یاره دوی چې کوم دی نو هغه شان دي یا تکلیف یا دوانه زور یا کوم د حکومت د سیډ په هغو هم ده خو مطلب هغو دې نرمي وکړي موږ دا دغه ری چې د حکومت لغونتې تعاونو کې لغونتې د ګزارو کې چې یاره د غریب سړي اول نه چې د کاروبارونه کمزوري دي اساس مقصد دا دی چې یاره لغونتې دي که تعاونو کې نو زه لغونتې ریلیف ورته میلاو بالکل جی دا دی چې مطلب دې وخت کې چې کوم دی اوس کم ماحول چې جوړو نو د ګرانۍ نو هغه هم دی دلته چې اختر هم دی نو مطلب د خلکو مطلب غریبي هم ده ماشومان هم کپړې هم پرې غواړي نو دا حالت دی ټول بس ټول هر سړی بس خپل دغه ته وکړي ډېر زیات تکلیفات او ډېر دغه دی الله نور رحم وکړي او غریبي ډېره زیاته کړه موږ دا خبره کوو چې ده ویل چې یاره غریب به ختموم که نه نو زموږ ذهن دې له رالی چې یاره غریب به لکه داسې ختموي چې بیخي لکه د ملک اوباسي لکه موږ دې له رالو که نه جی او باقي چې کوم دی موږ په خپله چې کوم دی د دغه پی ټی آی هغه سره تعلق ساتو خو داسې حالات نو مشکل ده که دا تعلق سره موږ ساتو صحیح ده پی ٹی آئی سپورٹر ہی خو مطلب کدا سے حالات ہی نو بیا مشکل ہے چې تعلق ور سره ساتي بالکل نه دا جی دسې چې مطلب تکلیف دی کنه تکلیف ته وګوري کنه هغه کار وګوري چې کم مخامخ سترګو مخامخ کنه هغه خبرې بنه کو چې یاره کار دی چې موږ سترګې پټې کوو موږ وایو چې یاره دا خبره دسې دا او یا دسې نه ده کنه چې کم موږ وینو چې کم موږ اورو ټوله ورځ کې کنه موږ ته تکلیف پاته او د خلکو هر څه موږ ته مخامخ دي موږ راځي نو بس دا خبره ده جی موږ خو بس دا اپیل کوو د حکومت نه نرمی او دا پالیسی چې کوم اساس ده دا بالکل غلطه ده بالکل ټیک نه ده بالکل غلطه ده صحیح ده ډیره مننه.